بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران ملګرو، ګران اوریدونکو، ستړي مه شئ. راځو وینورډ په باره کې. وینورډ انټر راوسو بلینک ډاکومنټ ته، پیج به خلاص شي. نو راځو د خیر سره په انسرټ کې په لیکچر 12 کې کومې هایپر لینک او هیډر فوټر پیج نمبر دا درته وایي. نن د خیر د ټیکس په باره کې او پیک پارټس ورډ آرټ signature date object اور دا سمبل فایل باره کې بیان درته کوم. نو راځو د خیر سره و ټیکس باکس ته. ګوره دا ټیکس باکس باندې د دې دپاره دی. ګوره زه وغواړم چې دا څنګه کلیک ور وکړې، مختلفو قسمونه ټیکس باکسونه دلته تا ته خلاصېږي. چې کوم یو ستا خوښ وي پر هغه باندې اپلای وکړې او اوکې به کړې، ستا پر پیج باندې به اوپن سي. و زه غواړم چې دا یو ټیکس باکس دی. ګوره ما څنګه کلیک پر وکړې، دلته اپلای شو. دلته ته ورکولی شې مثال نه دی ډیټیل. زه غواړم دلته ډیټیل ولیکم. ګوره میرویس کمپیوټر اکیډمي. اور دغه رقم بیا ته لاندې نور ډیټیل هم لیکلی شي. صحیح شو. دا ټیکس باکس دی، هر ځای ته یې ښوولی شي. چې کوم ځای ستا خوښ وي هغه ځای ته ښوولی شي. دا د ټیکس باکس د کمانډ د استعمالولو دپاره طریقه ده. یا که ته غواړې د خپل د ډیزاین د خوښ د مرضي دا وکړې اپلای کې، بیا به ټیکس باکس ته راشې، ډرا ټیکس باکس باندې به کلیک وکړې. په ډرا ټیکس باکس باندې کوم ځای چې ستا خوښ وي هغونه قدر دلته به خط کې ولیکې. نه دی میرویس کمپیوټر اکیډمي میرویس کمپیوټر اکیډمي. دا نو دا خط دی چې هرڅومره چې ستا خوښ وي هغونه ته لیکلی شي. صحیح شو. او پر نږدې پر هغه ځای ته یې ښوولی شي. او دغه رقم ودې ته بیا ډیزاین هم ورکولی شي. مثال شیپس پیلولی هم شي. نه دی په کوم کلر کې ته وغواړې چې پیل شیپ کې نه، اور دغه رقم آوټلاینز وغواړې چې سره کم یې کم نه ریډ کلر کې، اور دغه رقم افیکټ ورکولی شي. اور دا کوم خط چې لیکلی دي ودې ته مثال په ډیزاین کې هم راوستلی شي. داسې ګوره ورډ آرټ په سټایل کې وینې، او دغه رقم کلر ورکولی شي. دا د ټیکس د استعمالولو طریقه ده. صحیح شو. اوس راځو د خیر سره په انزرټ کې د ورډ آرټ په باره کې. کویک پارټس دا دی چې دا څنګه انټر وکړې. ګوره زه غواړم چې دا یو خط ما لیکلی وي هغه دلته ډایرکټ دلته راشي. ګوره کیټګوري یعنې کمنټس کیټګوري، کمپنی نیم یا یو بل شی داسې وغواړې. نه دی پر دا پیج پر دا باندې هم ته کولی شې چې دلته دا استعمال کړې دا کمانډ. نه دی میرویس کمپیوټر اکیډمي. دلته د کمپنۍ نوم ورکړې مثال. نه دی دا د دې دپاره ته استعمالولی شي. او دغه رقم راځو د خیر سره و دغه ته دا به ډیلیټ کو، ډیلیټ آپشن وکړو. ورډ آرټ ته راځو. په ورډ آرټ کې موږ تاسې دغه کم ورډز چې موږ تاسې لیکو په سټایل باندې هم کولی شو چې ولیکو. ګوره دلته راسو په ورډ آرټ باندې مو کلیک وکړئ. سیف الله نوم ولیکئ. ګوره زه غواړم چې و دې ته کلر ورکړم قسم. ګوره دا کوم الفابیټس چې دي د دې دننه کلر دی. ګوره انسایډ کلر دی. اور دغه رقم پر دا بل چې به کلیک کې آوټلاین دی. ګوره دا به آوټلاین یې به څنګه غواړې مثال. نه دی بلیک یې غواړې، وایټ یې غواړې، ګرین، کوم کلر کې ته غواړې هغه ته اپلای کولی شې. صحیح شو. اور دلته بیا شیډو د ریفلیکشن دی. دا مې په نور لیکچرو کې بیان درته کړي دي. دا ټول تاسې دلته اپلای کولی شئ دغه رقم. صحیح شو. اور دغه رقم دا چې به دې ته لیکې مثال دا لیکې څونه قدر پنډوالی څونه قدر وي. نه ګوره د لیکو پنډواله دپاره دی. صحیح شو. اور دغه رقم که چیرې ته غواړې چې نور کلرونه دې اپلای شي په دې کې پر دا ورډز باندې ګوره
زه دا به څه غټ کړم فونټ سایز به څه ور غټ کړو رابسو فارمیټ ته فارمیټ کې به کلر ته راسو په ګریډینټ کې به بیا مور ګریډینټس ته راسو په مور ګریډینټ کې به ګریډینټ فیل ته به راسو زه اوس غواړم چې دا کوم دننه په دا ورډس کې کوم کلر استعمال شوی په دې کې دوه درې قسمه کلر استعمال کړم زه غواړم دا کلر ور چینج کړم دا کلر به څه رقم کړم دا به ور ریډ کلر کړم او دا بل به بیا ور بلیک کلر کړم ګوره بلیک کلرز او دا بل به بیا کوم کلر کوم کلیک پر وکړئ بیا به راشي داسې به کلیک پر وکړئ ګوره او دا به بیا کوم کلر ستا خوښ وي نه هغه ته اپلای کولی شې نو زه غواړم د ګوره د دا لفظ کې کوم دننه کوم دغه سټایلونه دي هغه دلته اپلای کولی شم ګوره هلته ورته ګوره ستا خوښ وي هغه کلر دلته اپلای کولی شې څه شو ګوره دا د په دا لفظ کې دننه چې دوه درې کلر وغواړي هغه ته دلته اپلای کولی شې دا د دې دپاره سو دا کمانډ ګوره دا زموږ ستاسو د ورډز کلر په درې رقمه سو وینئ آؤټلاین یې او دغه رقم انسایډ یې درې کلره دا د دې دپاره سو ورډ آرټ کمانډ استعمالولو د ورډ آرټ کمانډ استعمالولو طریقه مې درته بیان کوو اوس راځو سیګنیچر ته سیګنیچر د دستخط لپاره دا به یار ډیلیټ کړو پر دا لیکه باندې به کلیک وکړئ او د ډیلیټ بټن چې څنګه پریس کړئ دی به ډیلیټ میرویس کمپیوټر اکیډمي په F4 سره به سلایډونه ډیزاین کو اوس راځو د خیر سره سیګنیچر ته د ورډ لاندې دا ډراپ کیپ به یار ووایو ډراپ کیپ زه غواړم دا د ام لفظ چې دی غټ راشي ګوره دا څنګه دا د ام لفظ مثال دا رقم غټ راشي ګوره ډراپ دا د ام لفظ ګوره څونه غټ راغلی میرویس کمپیوټر اکیډمي نور هغه رقم دی صرف دا یو لفظ مې داسې غټ غوښتی ګوره هغه موږ تاسې دلته کولی شو او یا زه غواړم چې مثال پر څو لیکو باندې دا ورډز کومه پر دوې لیکو درو لیکو پنځو لیکو دلته به د لیکو اندازه ورکړي پنځه لیکې زه غواړم ګوره بیا به دا پنځه لیکې قدر دا د ام لفظ دونه غټ شي پنځه لیکې قدر بیا به لاندې نور خط راشي او که غواړئ چې برته ایسته کې پر نور باندې به کلیک وکړئ څه دا د ډراپ کیپ کمانډ استعمالو سیګنیچر ته به راسو سیګنیچر باندې به کلیک وکړو ایډ سیګنیچر مایکروسافټ سیګنیچر لاین اوس به دلته راسو نوم به ورکړو زه ورته لیکم محمد اولیا خپل نوم به ورکړم او دغه رقم فار ایگزامپل دا سیګنیچر د چا دی زه ورته وایم چې دا ډایرکټر دی ډایرکټر دی او دغه رقم ایمیل اډرس هم لاین کې ورکولی شئ صحیح شو دا څنګه باندې اوکې کلیک باندې وکړئ او چې کوم ځای سیګنیچر راولي دا یو ځای به در وښیم پر هغه ځای باندې به دا نښان ودرئ ګوره زه غواړم چې دلته دا سیګنیچر دلته راشي ګوره دا نښان ته چې دلته زما سیګنیچر راشي بیا به پر سیګنیچر باندې کلیک وکړئ او دلته به نوم ورکړئ محمد اولیا او دغه رقم ډایرکټر اوکې باندې کلیک وکړه ګوره دلته دا د ساین کمانډ دلته دا دی اپلای شو زه غواړم چې ډیټ اینډ ټایم و د ډیټ اینډ ټایم په باره کې باید درته کوم چې دغه کمپیوټر اکیډمي مابعد دی بیا ډیټ اینډ ټایم اپلای شي ډیټ اینډ ټایم باندې به کلیک وکړې ګوره دلته مختلف قسمونه اپلای کولی شئ ته دلته د ډیټ اینډ د ټایم ګوره دلته به راسو اګست 28 ګوره سټرډے اګست 28 دلته ډیټ اینډ ټایم هر شي هر دغه چې ستا خوښ وي پر هغه باندې به اوکې ګوره ټایم هم درښیي او ډیټ هم ټوټل دلته ته اپلای کولی شئ اوس اوبجیکټ ته راسو اوبجیکټ اور ټیکس فرام فایل د دې دوه په باره کې مو بیان درته وکړم اوبجیکټ څه ته وایي پر اوبجیکټ چې څه وخت کلیک وکړئ او زه غواړم چې یو د ایکسل شیټ یا د یو یا د پاور پوینټ شیټ یا د یو بل شیټ زه وغواړم چې دلته اوپن شي ګوره دلته به راشئ
PowerPoint غواړې 2013 او یا مایکروسافټ ورډ ډاکومنټ پر کوم یو چې مثال ته وغواړې هغه شیټ ته دلته اوپن کولی سې صحیح شو اوس غواړم 2003 ورکشیټ اف ایکسل زه غواړم چې دلته اوپن شي چې دا څنګه کلیک پر وکړم ګوره دلته به ماته هغه شیټ اوپن شي ډایرکټ وینې دلته زه کار کولی شم دلته زه او دا کوم کمانډونه کمانډ چې خلاص دا لوړ ګوره دا ټوله د ایکسل کمانډز دي ټیبس دي ګوره ماته اوپن شول ټوټل او چې کوم وخت مثال برته زه پر ورډ باندې کلیک پر پیج باندې کلیک وکړم ګوره هغه برته په ورډ سره چینج شي د ورډ رقم شي هغه اپشن ختم شي اوس که غواړې چې ډیلیټ یې کړې یو وار به کلیک پر وکړې چې یو وار دې کلیک پر وکړې برابر د ډیلیټ اپشن بټن پر کلیک کړې دا څنګه دې کلیک کړې ډیلیټ وشي صحیح شو دا د اوبجیکټ کمانډ اوس غواړم د ټیکس فرام ا فایل د دې په باره کې بیان درته وکړم ټیکسټ فرام ا فایل دا دې ته وایي اوس زه غواړم چې د دې مابعده دا کوم فایل چې ګوره زه دلته ولاړ یم یو فایل ما هلته بل جوړ کړی دی زه هغه فایل هم غواړم چې دلته اوپن سي خلاص شي چې کوم شی ما په هغه فایل کې لیکلی وي زه غواړم چې هغه هم دلته اوپن سي ګوره ټیکسټ فرام فایل ته به راسي هر ځای چې ته ایښی وي په کوم ځای کې چې تاسې ایښی وي هغه ته به ولاړ سي وینې دا ډرایو دی زه ډرایو ته رالم دا زما فولډر دی او زه غواړم چې هغه فایل راپورته کړم دلې اوپن کړم نو دغه رقم په سی ډي په ډي کې زما یو ډرایو پروت دی کیبورډ په نامه باندې دی انسرټ وکړم چې څنګه مې کلیک وکړئ ګوره ډایرکټ دلته اوپن شو ګوره د هغه فایل دلته هم اوپن شو هلته هم پروت دی اوبجیکټ ټیکسټ فرام فایل د دې کمانډ استعمالو دا د دې دپاره شو صحیح شو تاسې کولی شئ چې هغه پیج دلته هم خلاص کړئ ګوره ډایرکټ اور دغه رقم راځو سایمبل ته اکویشن ته ایریا کریشن دی دا کنټرول ای به یار پریس کو کنټرول ای اور ډیلیټ آپشن به وو دا به شو ګوره پر دا ځای تاسې کولی شئ چې دغه دا به بیا د خیر سره په بل دغه کې درته بیان کړم د دې کمانډ استعمالول بیا په بل لیکچر کې درته بیان کړم دا ایډوانس نه دی او راځو سیمبل ته موږ ته غواړو سیمبل دلته سرچ کوو څنګه به سرچ کوو دلته سیمبل باندې به کلیک وکړو مور سیمبل باندې به کلیک وکړو دلته موږ تاسو ته نور زیات ادا سره کمانډ موږ ته راښکاره کوي ګوره په دا ځای باندې به کلیک وکړي دلته به ولیکي وینډینګ ګوره دې راغلي دا وینډینګ انټر وکړي دلته مختلفه کمانډز موږ تاسې ته راښکاره کوي مختلفه سیمبلز ګوره د ټیپونه اور دغه رقم ګوره دا دی کینچې دا سولو دا دی د بیل د ګنټې دا اور دغه رقم مختلفه کمانډونه پکښې دي ګوره داسې کښته پسې ځه بیا مختلفه ایروز دي وینې چې کوم یو ستاسې خوښ وي هغه صرف پر هغه باندې اوکې کلیک وکړئ هلته به انسرټ کېږي ګوره چې کوم ستاسې خوښ وي هلته به انسرټ کېږي نو زه غواړم چې یو سیمبل دلته ګوره راځم دا سیمبل مې سلیکټ کړي ټیک مارک سیمبل به سلیکټ کړو د ټیک مارک سیمبل مې سلیکټ کړي انسرټ ته به راسو کلوز ته به راسو دلته به ولیکم سیف الله ګوره دا انسرټ د ټیک مارک نشان مې د ټیک مارک راړي ډایرکټ نو زه غواړم یو منټ دلته خو موږ تاسې مختلفه کمانډز لرو Mirwais دلته تاسې سیمبلز سرچ کولی شئ صحیح شو دا د سیمبلز دپاره دی نو دا موږ تاسې لیکچر
نمبر 13 دا دې وکړي چې تاسې د خوښې وړ ګرځېدلی وي او که تاسې زما په چینل باندې نوي یاست نو لایک یې کړئ او کمنټ لازمي وکړئ